دا سره مرچ دا دې هوار کړي دي ښه بس دا یو واری نو دا د یو ګوبی مې راواخیستې دا ژردکې دا د ټوله دلې پرتې دي دا اوبه تالې د کم زګېده راځي په دا لوړه کې دا اوبه د هغه د مسلم باغ څخه د مرغه په کیرځي او د دې خوا د ډېرو ځایو اوبه دا دی را روانې اوبه ښه نو د خیره شپه مې دلې کیلا سیپلا کړه د سمې دا سره وکړه سمې خو نو نسته ورور یې دلې ولو ډېر ښه خوند یې مو وکړي ایسور صیب د اوس لا په لاس کې دی د غلجي صیب دی اوس بیا ورته وخورم دلې د بونې چې راووتلم دا د مرچ د تاسو لیدی سئ دا سره مرچ دا دې هوار کړي دي دا څخه نو بیا مساله جوړیږي دا کورنۍ مساله صحیح اوریجنل مساله نو دا ده د دې څخه بس مساله جوړیږي بیا نور شیان کې ګډیږي دا تاسو ورته وګورئ او هغه لرګیان یې جمع کړي دي دا نو اوس د یخ سیزن را روان دی بیا په یخ کې دغه بټې سوځي ورونه لګېدلې خو نو ګیس دا شی نه دا بیا ټوله سولر پینلز لګېدلي دي د برمو لپاره دا مرچ ته تاسو ګورئ څومره زیات مرچ دی بیا د انګورو کوډۍ ده انګورو کوډۍ خو د انګورو سیزن ختم شوی د انګور نسل دا بیا څه دی پخواني شیان دي ته وایه که زموږ قسمت کار کوئ یو ټال مال کې راځړېدی بس قسمت کې مې نو دا ټال دی دا خراب دی انګور نسته کې شی نسته کې نو اوس د سمې ورور راوځي هغې سې راووتی بس بیا انشاءالله ښه خوندور ځایونه مې بیا یاکازو څنګه سو په شپه دې خوند واخیستې ښه اوه مننه کیلا سیپلا دغه سره ښه خلک اکا زوی مې دې راوځي د سمې ورور به م اوس راوځي نو انشاءالله ښه ځایونه به مې بوځي ای سیب خو نو د اوس زما په لاس کې سیب ورته وخورم ای بل اکا زوی مې دا دی څنګه سو اکا زو خوند یې پر واخیستی خوند یې وکړي اوه خوند خو د دې بعد له پران د دې بعد له ځایونه ځو انشاءالله اطاوله خو نو دا دی دلې موږ پر لارې باندې ودرېدلو د ګوبي کښت شوی دی سړی زما یو اکا زوی وایي دا کښت ما په ژوند نه و لیدلی تا هم نه لیدلی یا دا دی د نسوارو ده ښه دغه نسوار دغه ګوبۍ دي نو ما دوی نه دی لیدلی راس پرتې دې مو ویندم چې دا د ګوبي کښت بیا سره قسم دی دا تاسو ورته ښه دا ګوبۍ دا قسم مابینځ کې پروت یې ټیکس سړی دا ګوبۍ څنګه کې او شاید د خدای نظام قربان سم تاسو ورته ګورئ دا ګوبۍ د دې په مابینځ کې دا پاڼې دی پر راوستلي دي محفوظه کړه ماشاءالله ښه دا قسم کې پټ یا سبحان الله د الله نظام قربان و دا د ګوبي دغه ما په ژوند نه و لیدلی دا د اوس مې ویل دا قسم په پاڼو کې دا قسم ګول پټ یا دا تاسو ورته ګورئ سبحان الله دا اوس ما په خیال چې ګورئ اوس غټېږي دا ځوانان دا دي لګیا دي ما ورته زبردستي د کښت ویډیو جوړه کړې دا څنګه جوړېږي دا ولې جوړ یې کړه دا اوس ګوبۍ دین کې دغه کې د پاڼو سره دې ورته ښه دا د ګوبي کښت دی دا ځوانان دا لګیا دي دا قسم یې راخلي د پاڼو سره یې ورچي د دې دا یو پارسل به څو خرڅېږي بس په 1200 ښه صحیح د دې ښه ارزان هم واره خرڅ شي د دې دغه کښت څو ټیم کې رسېږي و د دې دا تیسه وکړئ دا څو ټیم کې رسېږي ښه بس دا یو واری دویم واره بیا نه دغه کېږي صحیح دا د ګوبي دا بیا ځي چیرې ښه کوټې دا خواته نه ځي اوه دا ګوبۍ
اته ځین خلاص که دا پاڼې اشه دغه پاڼې خدای دې لکه د نسوار د لپاره څه هغه رنګه کښ کوي نو سړی دا د چې هغه خپل چریان لري دا د دې سره جلا دي ګوره هغه دا رنګه په چرې کې پر لیند باندې جلا دي نو خدا شي صحیح دی دا پاڼې به وي نسواریان باندې به خرڅو دې کې نشان نشته ساده پاڼې دا وچیږي دا پر دا ځای کاټه سي دا پاڼه جلا خرڅیږي بیا دا لرګی جلا خرڅیږي مننه یاره کور ودان ستا نوم څه شوله خالقداد ستا ده بس الله مې کامیابه لره دا وطن ستی له وجې دا د زمیندارانو له وجې دا وطن آباد دی نو دا یو ګوبی مې راواخیستی یادګار لپاره ګوبی خو د هغې کچه مې سړی خوري تورجه خوند وګوره خوندور کار دی خو سړی په ټکرو هوښیارېږي دا چا وچ په دماغ په بادام باندې سړی هوښیارېږي نو دا خو ګرځي ده په دا وجه باندې هم دماغ دا گایه ژبه نه ده ویډیو لپاره به گایدنګه کوې آکاشو دا څه پر ما ډېر ګرانې واخله ویې خوره زه دورې به په ګاډۍ نمایه سانې مه یې ده حتاولا اوس تاولی چیر ځو اوس به نو چې دا علاقه چې ده دا خو د میرزي علاقه ده په دې کې هر رقم ځای شته نه دا خو ګرد علاقو باغاتو د دغو علاقه ده بس ښه شته ځای مې بوز بس یو ځای بیا ولاړ شو درځئ اوبه را روان دی خوندور ځای موږ دلې رالو د ځوانان سمشتنه موږ د جردکو د صفایي ویډیو جوړو خو دوی وای ماشین اوس موږ بند کړي دا جردکې دا د ټوله دلې پرتې دي نو دا اوس دوی د سمې جردکې ځین راباسي بس بیا پارسلان ته ورچوي خیر بیا ستي ماشین بیا چیرې بیا است ماشین دا کې خوا بیا موږ دله راځو صحیح دی نو بیا به ټوله راځو چې ماشین انشاءالله مننه کور ودان دا حافظ نو اوس زو بل ځای به د جردکو کښت پیدا ښه اوس د خیره موږ دلې دغه اوبه چې راځي دوی لوړه ورته وایي دا د مندو د بارانو د دا اوبه په دا ځایو کې ځي دا تاسو ورته وګورئ غټ شران دي دا اوبه ته ولې د کوم ځای د راځي په دا لوړه کې دا اوبه د هغه د مسلم باغ څخه د مرغه په کیرځي او د دې خوا د ډېر ځایو اوبه دا دی را روانې اوبه دا رقم راځي بیا کښته دا د ژوبو دا خوا ته ځي کښته ځي پنجاب ته پورې دا ګورې دا ګرده خواټین دریای ژوب ویلی دا ځګې ته دا دریای ژوب دی ښه پخوا وایي و دې ځګې ته دریای ژوب ویله اوس چې چېرته وایي اوس زموږ خلک د لرې رسمي خلک چې هغه لوړه ورته یایي صحیح دا تاسو ورته وګورئ دا تاسو ورته وګورئ إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها دا رقصه مټو کې روان یو د دریای ژوب په دای کې روان یم ډرون یې الوځولې وله ما سره ډېره غټه غلطي وسوله درته ما ډرون رجسټر کړی نه وله هغه د 50 میټره څه نوره نه الوځي
درته نیټ هم کار نه کوي نیټ کار شروع کړي رجسټر بیا کوم بیا بل ځای سمه والو ځم ډېره ستړی کلم به ټول